بہترین آفر بہترین پیکج برابر کړی دی د هغه خلکو لپاره چې د چا وس نه وي چې دا آفر دی دا سامان چې موږ د لوکل خرڅو 1,00,000 1,20,000 کې خرڅو خو نه اوس موږ دا ټول کلرونه ټول ډیزاینونه دي چې په ډېره کمه ګټه باندې ښه لکه پوړو کې چې مال ګاچې دا سیټ ملاویږي دا هم په جهه سامانو کې دی ښه بهترین ټریګانې دي نوی شپ ښه نوی ډیزاین دا پکې هم ورسره السلام علیکم کتم کو مل رحم سخو جوړ رغو کتم کو نن زل بیا وی نیو یاری سره زتا سره مهته بیا انور حسین تور ما کدمنو نن از زل بیا په کرخانو مارکیټ کې ولاړم خستا ستمایو پیکیج راوړې ده چې اغا زما سره کوم رور جان ده اغا بس تاسو شو کوي او کسانو پر مې راوړې ده چې چوک د جاهز برداشت نشي کولای ودونه کوي خرچې ډېر زیات شي وی اغا برداشت نشي کولای ناراضي زنن تاسو ته خیمه اگر جہیز پیکج دا چې په لکونو خرچه کې راځي نو هغه تاسو سره په زراو کې ملويږي ما سره اوس او کده منو کته سو اوس په ما چینل سبسکرایب نه کړي ما چینل سبسکرایب کړي او نه صرف د دې ویډیو لپاره هر ویډیو لپاره سبسکرایب کړي کوم ویډیو سره راځي هغه سره ګورو ان شاء الله زب تاسو سره ډېری بهترین ویډیو غاڼه راوړو ها چې کده منو ما سره ورور ولاړ دې نه تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام سلام دې روزان څنګه چل خیر یاد ان شاء الله روزان چی شي دې ورور دې یار ولا ما خو نن یو ډېر بهترین آفر بهترین پیکج برابر کړی دی د هغه خلکو لپاره چې چا وس نه وي سیدا او مطلب کمزوري وي سیدا او واده سامان چې کوم اخلي خړ سامان دی په ډېر خرید کې ورته ملوي ماشا الله خو بهترین سامان به خدای ورنټي والا سامان به چې هیڅ کده چا خوښ نه وو مطلب پکې ولا دی غي مونږ زموارو او پسې ورته کوم ماشا الله هغه سامان کوم دا کارته هغه دا ټول سامان دی دې ته وایي د جهیز سامان سیدا یا جهیز پیکج سیدا چې دا آفر دی دا سامان چې موږ د لوکل خرڅو 1,00,000 1,20,000 کې خرڅو خو نه اوس موږ 50% دی کې ډیسکاونټ کړی دا ټول سامان چې کوم تاسو ویني دا به ورلا په 60,000 روپۍ کې ملاوي اے والله او دا په 60,000 کې د ګنده سي تاسو خرڅو په څو خرڅو دا به 1,00,000 1,20,000 دا چې څومره کې دا کوم سره جوړ سیدا دا سامان هم دا سامان خو دا اوس موږ یو پیکج برابر کې سیدا دې کې پورا ائټمي برابر دی ائټ سیټ هر څه پکې دي لکه دې کې اوس ګورا مهم چکم شیز دی اگر ڈینر سیٹ تے دا ڈینر سیٹ تو گورا دا کون کلرونا کون دی جاون دی دا او گورا چورس ہر دی جاون دی کشتا دا سا کم از کم 190 دی جاون دی دا دی دا اتک کسانو ڈینر سیٹ دی پورا اتک کسانو والا دا با ہم پا دی آفر کی ورطا ملاوی گی ماشاءاللہ چکم دا اڈوکی سیٹ او خب اختنی چو گورا زینو ماتی یو گورزم ورطا نو یار او به ورزم ته اعتماد ده پر وګړه او جی ماتيږي دا پکې یو بل 16 پیس کچن سیټ نان سټیک والا خاجي سټیج کمپنی دا صحیح ده ترين شي دې کڅوګ دا مطلب په لوکل بازار کې نن سبا اخلي 15000 14000 پرایس ته صحیح ده خو موږ په جهیز پیکج کې په ډېر کم غټه باندې خلک پوړو کې چمال غا چې دا سړډ باندې دې کې بلیک کلر هم شتا دا کلر هم شتا میرون کلر هم شتا به چا چې کوم کلر خو خو ورته ملاوي مغه په ملاوي دا پکې ډزبن سیټ الرجي والا خبر ترين صحیح کوالټی ډیزاین د پکړې دی دا 8 پات کولر 4 پیس سیټ دی ماشاءالله یو کولر 3 پیس 8 پات خو بهترین کوالټی والا صحیح صحیح ډبل په کې ورته لیمپونه ملاوي کمرې لپاره او د کمرې لپاره دا په کې هم شته دی صحیح دا په کې ورته یو بهترین استری پینسانیک 15 کال ورنټي سره دا به هم ملاويږي په 15 کال کې سم اصل په کې راغله د زموږ ځای او کچر ته مطلب نن سبا راځي خلک اخلي ځان د پاره 6,500 د ریټ په بازار کې خو په پیکج کې په ډېر کم ریټ باندې دا په کې به 4 ان 1 پیناسونیک بهترین جوسر 15 کال کې وارنټي دا ور سره سم اصل په کې راغله د زموږ هم پیناسونیک جوسر او هم پیناسونیک استري دوه د یو کمپنی یو کمپنی دا په کې ورته د ټریګانو سیټ ملاويږي دا هم په جهه سامانو کې ده خو بهترین ټریګانې دي خاصه کلرونه په کڼور هوځا او دا په کې د چړو سیټ ورته ملاويږي دا کټینګ بورډ دی او دا چړې دي کټینګ بورډ هم سره اډ ماشاءالله دا په کې د مسالو ډبي دي خو بهترین مسالو ډبي خو ډیزاین نور کلرونه نور غم په کېشته دوه ترماسونه په کې ورل ورکو یو به 3 لیټر ترماس ملاويږي یو به ورل وړي کې ترماس ملاويږي دا هم په جهه پیکج کې شامل دي بری دوړو کې هم به کلرونه خډیر بلها کلرونه را سره پکې صحیح ده دوه کې چمچ سیټونه ملاويږي د سټیل والا خاجي او یو به کې دا چمچ سیټ ملاويږي یو به کې خټ ملاويږي صحیح ده او یو به کې دا بهترین کوکر الله کوکر چې کوم کوکر د پیناسونیک والا دا له بس هغه کمپنی نه در کوم چې کوم د پیناسونیک بهترین برانډ بهترین کمپنی دا لکه جو سر استری کوکر او جی دا به ټول پیناسونیک کې د پیناسونیک چې پنځه کاله بعد هر یو شو ورنټي ورنټي خو بهترین خنوي شپ خنوي ډیزاین دا به کې هم ورسره زبردست دا به کې سکرین سیټ ته
شپګ ور سره دای یو ور سره دای پدې کې ځان نه بیاشت دا هم په جهیز پیکج کې شته دا د شیشې ولا جګ ګلاس دې کې ځان نور مخ خپل ډیزاین نه سره شته صحیح دا او دا پکې واشروم سیټ وی او جی دا دام پکې هم شته دا سامان ته کوم کتو دا ټول سامان او جی زموږ ویورز لپاره به 5000 روپے کې ملاويږي صرف نه صرف صرف ور سره 5000 خو بهترین سامان ا ټو زد هر څه پکې شامل دي صحیح دا یاره دا خو ډیر خو ډیر الله ځکه چې نن سبا لکه زمون معاشره کې گرانی ہوٹ منگئی ہوٹ رضا تا او لکه اکثر زوانان پریشان شوی دي او پریشان شوی صحیح ده بالکل او کی منگئی زیات ده و دو کول ډیر گرانا شوی ده نو دستا سو تاسو ردی الا اجر در کی ډیر زبردست کار ده تاسو ماشاءالله او زما څومره قدرمن دي او ته تخپل واتس اپ نمبر هم وای او ایڈریس لوکیشن ورکا کا چوک دلته وزټ کی صحیح ده کد چاو مطلب وزټ سو کوي او ایڈریس زما ده کارخانو بازار پشاور اس اس پلازا نایاب ویب فور سره څنګه پسنګ اس اس پلازا دا دنه پکې بیا فضل برادر کراکری اینڈ الیکٹرونکس دکان دے 789 نمبر دکان دے کوم چاته به نه پدای کی زما سره واتس اپ باندې رابطہ وکي 0327 94 658 هم د واتس اپ نمبر دے او هم ډیلی تاسو کال هم کولای شي شي خا درته وای لکه دین علاوه جهیز پیکج نه علاوه استاسه ک نور یا چاڅ چیز په کار وو تاسو هم ډیلیوري هم کوله هم ډیلیوري هم کو چا ګور د زما شاپ چې کوم د الکترونیکس ته فول سره کیمرو ولا تا و کی به زما سره چې کوم لند شاپ دی هغه به ما سره فول کرا کری دا او جی خا خا نو چې چا هم سره په کار دی د پیکج نه علاوه او دا پیکج به هم ډیلیوري کیږي ها ها دا به کار دی هم ډیلیوري به شي دا به هم ډیلیوري سره وی هغه بل سرپرایز دا هی مطلب ډیر په کم پرایز کم پرایز باندې ډیر په کم پرایز او آل پاکستان ته لګي آل پاکستان باندې کوم ځکه سیګنل کار ته چا دا سوت ته پکاري سوت ته 2500 روپے ولا ټول سامان لګي ماشاء الله 2500 ډیر زبردست ډیر بهتري ډیلیوري بهتر ان شاء الله ارزان صحیح صحیح ډیر الله ډیر الله دې خو سر مهرباني ځکه درمنو دا پیکیج هم تاسو وکټلو نو ان شاء الله تاسو ته ډیر بهترین بهترین ویډیان راوړم اغه لپاره تاسو د ما سپورټ وکړه نن ویډیو تر دې زی پورې ان شاء الله ملوي ګوبې ویني ویډیو سره تر هغه لپاره مال راکې اجازه الله پامان.